de... कि यार ताता ची माता का मकिसो कला पदे के कोडेर ज्यादा दर्द है कि दे मतलब दादे शहर खजद आया इज्जत जुन हुआ जहु हागा डमिता हैरान हूं चपी हो सूर हो की जुन दुमरा बदल शो चीज माप पे तरस रहा है और माता को दासी मालूम है दा चाहे जमुन पर कौन पे हो सूर हो जिना उधर कभी ना तेल कर هران پدیم چتا خوب ستا د خونه مون خبر شو یو بچی تا خو پروندا تته کو په شړلې وا خو مونږه دا فیصله وکړه چې دا بم پدې کور کې وي او د دې نکابا هم پدې کور کې کی کچھ سر ہم تا سر بچے ماں سر دا اجازت ما ورکړی دی د چا په زړه کې چې د عزت شمه بلیږي د چا کور چې د سوځېدو نه بچ کېږي نو هغې ته د عزت د ورکول پوره پوره حق دی هغه ډمه نشي کېږي ما بیګا ستاسو ټولې خبرې واورېدې نو ما ځکه دا فیصله وکړه چې د دې نکاح به هم تا سره کېږي یو کمونه نشي کېږي
چې زه دې سره نکاح وکم او بیا تا دا سوچ څنګه وکړم زاهدا جز باتې کېږم ما که نن ګلوخ ته دې کوره لاړه نو خلک به وایي چې ښځه د ښځې دښمنه ده دې ته تا یو ځل د حیا څادر په سر کړ بې شکه چې ستاسو نکاح نه ده شوی خو دا صرف موږ ته پته ده د خلکو په نظر کې دا ستا اوس هم ښځه ده او که دا نن بیا هغې بازار ته لاړه او ګمرګان یې وتړل نو کوم عزت چې ستا پلار او نیکه په کلونو کې ګټلې هغه به د سترګو په رب کې خاورې ایرې شي او بیا به د شرما نه په ځمکه ننوتې شي او نه به اسمان ته ختې ځکه ما دا فیصله وکړه چې ته به د ګلو سره نکاح کړې دې ته به م هغه حق ورکې کوم چې په دې کور کې زما ده کوم چې په دې کور کې دورندار دی همدا زما آخري فیصله ده او که تا زما د دې فیصلې نه انکار نو زه به دا وګڼم چې ستا زما سره د زړه مینې نشته زاهده وروره وایه کنه اوس دې څه اراده ده لالا موږ ټول د بابي په فیصله خوشحاله یو تاسو مې اقرار وکړئ چې بابي پی رضا ده نو تاسو پی هم رضا شئ او منئ د بابي فیصله بچې زموږ د ټولو خبره ومنه ولې چې په دې نکاح کې ډېر لوی ثواب دی او دا نکاح د ثواب په نیت باندې وکړه چار چاپیرا خرگوتا پتا ہونے لگا دس دس